چې نواز شریف مجاز ته په خطو لیدو نه حیران شوم او ډاکټرانو رپورټ راته ریال شو چې نواز شریف ته د زړه د ګردو شوګر او نورې ډېرې مسلې دي. داسې ښکارېده چې نواز شریف د جهاز په لیدو ټیک شوی. د وزیر اعظم عمران خان میاوالی کې د هسپتال افتتاح په موقع په نواز شریف تنقید وایي دوی چې لس میاشتو نه عدالتونو کې کم شپېته دستاویزات پیش کړي هغه ټول جعلي ختلي. بیروزګاره سیاستدانان د ملک معاشي حالت ټیکولو لپاره کنټینر ته نه و ختلی. دوی ځکه کنټینر ته ختلی وو چې د دوی دوکانونه په بندېدو دي. دوی سره یاره دا چې دوی د ملک سره کمکار کړی راتلونکي وخت کې به دا ټول ګیریږي چې کمې پورې فضل الرحمن موجود وي یهودیانو ته د سازش ضرورت نشته. عمران خان ذهنی مریض دی. تقریر نه وړاندې د وزیر اعظم میډیکل چیک اپ کول پکار وو. مسله دا ده چې د حکومت کارکردګي صفر ده. دی دومره نه پوهیږي چې خپل سیاسي مخالفین د لینسن منډیلا سره مشابهت ورکوي. د نونی ترجمانې مریم اورنګزیب د عمران خان په بیان رد عمل وایي په وزیر اعظم د اشتعال انګیز او نفرت انګیز تقریرونو مقدمه چلیدل پکار دي. د اطلاعاتو لپاره وزیر اعظم مشیر فردوس شکوان وایي په وزیر اعظم ګوته پورته کولو سره احسن اقبال ګناهګار شوی دی. په دې احسن انداز کې دروغو اقبال اوچتوي. ستاسو په نامه کې د کرپشن انبار او کمایي د ولس نه هېره شوې نه ده. چیف الیکشن کمیشنر له سیاسي دمکیانې ورکول بند کړي. لندن کې د پخوانی وزیر اعظم نواز شریف علاج جاری ذریعې وایي د نواز شریف پی ای ټی سکین به راتلونکي هفته کولی شي. دې ټیټ سره به د مرض په تشخیص کې مدد ترلاسه شي. د نواز شریف معالج ډاکټر عدنان وایي د نواز شریف سکین او بایپسی سره به هغه علاج کې مرسته ملاو شي. د تحریک انصاف ټولې پالیسیانې درآمد شوې. پنځلس میاشتو کې حکومت د جنوبي پنجاب صوبې جوړولو په شمول خپله یو وعده هم نه ده پوره کړې. جماعت اسلامي امیر سینیټر سراج الحق په حکومت ټکونه وایي موجوده حکومت د غریب ولس ژوند ګران کړی. پیپلز پارټي نون لیګ او پی ټی آی ټول یو شان دي. دھرنا تو کامیاب پلان ہی تو فیل ہوا، پھر پلان بی فیل ہوا. اب میرے خیال میں پلان سی کا بتایا ہے ہم نے کہ پلان سی انہوں نے یہ بنایا ہے کہ اپنے گھروں میں بیٹھ کے نا اپنی بیویوں کے سامنے چگلیاں ماریں گے یہ حکومت کی، تو وہ پلان سی ان کا ہی ہونا ہے. اب دوسری بات یہ ہے کہ دھرنا کسی کے لیے دیا جا رہا ہے؟ کہہ رہے ہیں دھان دی ہوئی، ہم کہہ رہے ہیں آؤ الیکشن لڑ لو. وہ جو بیٹا اس کا خود جیتا ہوا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ دھان دی ہوئی ہے، تو تم اسمبلی میں کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ مولانا فضل الرحمن په تاریخ انصاف بے ځایه الزامونه لګوي. مولانا وایي چې پارلیمنت جالی دی، بل خواهی نمائندگان په پارلیمنت کې ناز دي. وفاقی وزیر علی امین گنجاپور په مولانا فضل الرحمن تنقید وایي د مولانا فضل الرحمن ټولې منصوبې ناکام شوې. چودھری شوگر ملز کیس کې د مریم نواز او یوسف عباس احتساب عدالت ته پیشي. د احتساب عدالت لخوا چودھری شوگر ملز کیس کې شپږم دسمبر پورې توسیع. مریم نواز ته د ریفرنس فایل کې او کې دو پورې د حاضرین استثناء درخواست منظور. د مریم نواز پیشۍ په موقع احتساب عدالت کې سکیورټي سخت انتظامات. پینډی ښار کې ټیکسی بس سټینډ کې ډزو پیښه، نتیجه کې درې تنان مړه یو شمېر کسان ژوبل. جبر شوي کسان مقامي روغتون او بېنظیر بوټو روغتون ته منتقل. جګړه د نمبردارو او چودري ګروپ ترمنځ شوی. وزیر اعلی محمود خان لخوا د مټې سوات هسپتال کې د برن سینټر افتتاح. محمود خان مټې کې زنانو لپاره د نادر ډیسټریشن سینټر پرانستل هم کړي. افتتاح په وخت د مواصلات او وفاقي وزیر مراد سعید هم د وزیر اعلی سره موجود. خپل خطاب کې وزیر اعلی وایي ولس ته صحت سهولیات ورکول د حکومت ترجیح ده. وزیر اعلی کولې کچهري کې د ولس مسلې هم اورېدلې.
پاکستان پیپلز پارٹی صوبائی سیکرٹری اطلاعات سینیٹر روبینہ خالد وائے حکومت آصف زرداری سره ناروا ظلم سلسلہ روانہ کړي ها بغیر د جرم نه د ژوند زیاتره حصہ جیل کې تیر کړي په بخوانی صدر کیس پسند کې جوړ شوی والی کاروائی په اسلام آباد کې روانه ده حکومت پورا پورا کوشش کوي تعلیمی ادارو استادانو عزت بحالول د حکومت لومړی ترجیحاتو کې شامل دي حکومت د استادانو تحفظ په اړه ګامونه پورته کوي خیبر پختونخوا سینیئر وزیر عاطف خان دستوري ته پس مشرق ټی وی سره خبرې د خیبر پختونخوا مختلفو سیمو کې د باران لړۍ روانې درې کې ټوله شپه باران او په غرونو د واورې وجې موسم کې سخت یختوالی موسمیات محکمې لخوا راتلونکي 37 ګنټو کې موسم معمول ته راتلو امکان څرګندونه د صوبہ پنجاب سرکار لاہور کې د دھند لړۍ له وجې وګړو ته په تګ راتګ کې سخت مشکلات دھند له وجې وګړو سترګو کې د بیمارو خورېدو اندېښنه خراب موسم او سخت دھند له وجې نن لاہور او ورسره تړلې ضلعو کې سکولونه بند منسٹری انټرنیشنل لخوا لاہور کې د موسمي ایمرجنسی غږ د ملک مختلف سیمو کې ډینګي حملې جاری سند سرخار کراچۍ کې تر دې دمه 42,000 نه زیات وګړي د ډینګي مرض ښکار سند کې د ډینګي مرض د امله مړو شمېره 10 ته رسېدلې صبح خیبر پختونخوا کې ډینګي نه متاثره وګړو شمېره 2,000 نه اوړېدلې ټول ملک کې ډینګي ځپلو شمېره 50,000 تورما کې ټماټرو قیمتونه په شمول د سبزی ریټ اسمان سره خبرې کوي ولس روزمره ژوند د سختو مشکلاتو سره مخ ټماټر د ما په مختلفو ریټونو سره خرڅولی شي حکومت ولس ته ریلیف ورکولو کې ناکام بهر نشارو وزیر شاه محمود قریشی وای امریکا د هند سره د مقبوضه کشمیر روان شخړو په اړه خبرې اترې وکړې هند پاکستان سره د مذاکراتو نه اراده لري نه مذاکرات ته تیار دی د ولسمشر ټرمپ او د وزیر اعظم عمران خان ترمنځ هم د کشمیری په تازه صورتحال خبرې اترې شوې څنګه کې د کشمیریانو سره د یووالي مانځلو لپاره د وابډا هایډرو یونین ریلی کې طالب علمان تاجرانو او ځایي ولس هم ګڼ شمېر کې ګډون کړی د ریلی ګډونوالو لاسونو کې د پاکستان او کشمیر جنډې او پلیکارډې نیولې وې پاکستان پاک او بھارت خلاف نعرهبازي د هند لخوا مقبوضه کشمیر کې د ظلم لړۍ په یو سل یولسمه ورځ هم روانه وعده کې د انټرنیټ او نور د مواسطاتو نظام د نشت برابر د لاکډاون او کرفیو له وجې کاروبارونو ته د یو ارب ډالر نه زیات نقصان وادي د جیل منظر پیش کوي نړیوال ورولۍ تر دمه هند جبرمنې کولو کې ناکامه افغانستان کې طالبان د افغان فورسز لس نور گرفتار وګړي رها کړي انټرنیشنل کمیونټي فار ریډ کراس خپل بیان کې وایي د هغوی تنظیم په مرسته طالبانو د افغان فورسز لس اهلکار افغان چارواکو ته حواله کړي د ملیشیا وزیر اعظم ډاکټر ماتیر محمد وایي پاکستان او ترکی سره به یو ځای د مسلمانانو مسلې حل کولو کوشش کوو د پاکستان ترکی او ملیشیا مشترکه ټی وی چینل به دنیا ته د مسلمانانو پیغام رسولو کې کردار ادا کړي دنیا ته د مسلمانانو په باره کې غلط فهمیانې دي ځکه ټوله دنیا کې اسلام بدنام شوی چینی صدر شی جن پنګ د امریکای پس زرا تجارتی معاهده کولو رضامندی ظاهر کړې وای چین د امریکای سره د تجارتی جنگ نظر انداز کولو کوشش کوي غواړو چې د امریکای سره ابتدایي تجارتی معاهده وشي چین د امریکای تجارت جنگ ته نه یریږي
ایران کې د پټرول قیمتونو زیاتېدو خلاف شپږم ورځ د شر شدت لاریونه پولیس او لس تر منځنیختو کې د سلو نه زیات وګړي مړه یو شمېر ژوبل مظاهرو دوران یو شمېر وګړي ګرفتار ایرانی ولس د پټرول قیمتونو کې 50% اضافه نه پس په سړکونو راوتي د حکومت نه پټرول قیمتونو کې اضافه واپس اخیستو مطالبه کوي ملګری ملتونو لخوا شام کې په بناګزین کمپونو د تشویش څرګندونه دیرش لکه بناګزین د سخت مشکلاتو سره مخ ملګری ملتونو سیکرټری جنرل وایي کمپونو کې مقیم بناګزینو د مړو شمېره د زرو نه اوړېدلی شپږ لکه خلکو ته په فوري توګه امداد ضرورت دی شپېته لکه وګړي تر دمه بې کوره شوي دي او برسبین کې پاکستان او استرالیا ته کرکټ ټیمونو ترمنځ د ټیسټ میچ دویم ورځم د استرالیا په نوم استرالیا د یو لوبغاړي په زیان پاکستان دوه سره دوه څلوېښت رنزونو په جواب کې درې سوه دولس رنز جوړ کړي پاکستانی بالران د استرالیا بیټسمنانو وړاندې بې وسه ډیوډ وارنر په یو سل یو پنځوس رنزونو په کریز موجود پاکستان لخوا یوازنی وکټ یاسر شاه په خپل نوم کړی